بسم الله الرحمن الرحیم. په دې لیکچر کې زه تاسو ته دا واضح کوم چې څنګه موږ بل انټر کوو د هغو شیانو دپاره، د هغو انوینټري آیټمز دپاره کوم چې موږ د وینډر څخه موږ ته رسیدلی وي او هغوی سره یې بل موږ ته نه وي لیږلی او بل څه شوی وي وروسته موږ ته لیږلی وي. او بل دا چې موږ به څنګه بل پیمنټ کوو. کله چې موږ ته د وینډر له لوري بل ورسي هغه به موږ څنګه پې کوو په کویک بوک کې. نو تاسو کتلی شئ دلته په دې پیج هوم پیج باندې انټر بلز اگینسټ انوینټري که چېرته موږ ته وینډر انوینټري مخکې لیږلی وي او بل یې وروسته رالیږلی وي نو موږ به دلته په دې کلیک وکړو او یا هم موږ کولی شو چې له وینډر څخه په وینډر کلیک کولو باندې دلته انټر بل فار ریسیو آیټمز په دې به کلیک وکړئ. دلته به تاسو راشئ خپل وینډر یا سپلایر چې دی هغه به انتخاب کړئ. له هغې ځای څخه به تاسو دلته خپل بل چې دی کوم هغه انتخاب کړئ. په دې به په بل به کلیک وکړئ. دلته به تاسو په اوکې کلیک کړئ او دلته تاسو ته دا انفارمیشن واپس راځي. نو تاسو به څه وکړئ؟ دلته تاسو کولی شئ چې ریفرنس نمبر هم ولیکئ او میمو کې هم تاسو څه لیکلی شئ چې مثال بل ریسیوډ فرام وینډر. تاسو به څه وکړئ؟ سیف انکلوز په یس باندې به کلیک وکړئ. تاسو ته وایي چې مثال تاسو غواړئ په دې ټرانزیکشن کې چینجز راولئ. یس به کلیک کړئ. تاسو سره به څه وشي؟ دا بل به ریکارډ شي. تاسو د هوم پیج څخه هم کولی شئ په هوم پیج کلیک وکړئ. دلته هوم پیج کې په وینډر انټر بلز اگینسټ انوینټري په دې به کلیک وکړئ. راوشي تاسو به خپل وینډر یا سپلایر انتخاب کړئ. دلته تاسو کتلی شئ چې دا بل دا انوینټري موږ ته رسیدلی خو د دې دپاره موږ بل څه په کویک بوک کې نو ریکارډ کړی. په دې به کلیک وکړئ او په اوکې به کلیک کړئ. دا صفحه به کولاوه شي. تاسو دلته هم په میمو کې څه لیکلی شئ. دلته ریفرنس نمبر هم ورکولی شئ چې 03 او سیف انکلوز او په یس به کلیک کړئ. تاسو سره څه شول؟ بلونه ریکارډ شو. وروسته د دې چې موږ ته بیل ورسېده او هغې پیمنټ موږ کوو نو هغه به تاسو له دې ځای څخه پی بیلز په دې هوم پیج لیدی شي په دې کلیک کولو څخه. او یا هم دلته تاسو کتلی شئ وینډرز په وینډرز کې لیکلي انټر بیل پی بیلز په دې به کلیک کوئ او خپل بیل به څه کوئ؟ پیمنټ به ورته وکړئ. نو دلته به تاسو دا باکس چې دی چک باکس په دې به کلیک کوئ. دا به چک شي. له دې ځای څخه تاسو خپل میتډ د بیل څه په کوم قسم میتډ باندې تاسو کوئ چې بیل پیمنټ وکړئ. په آنلاین سکیجول کولی شئ، کریډټ کارت او چک. نو زه څه کوم؟ چک انتخاب کوم. دلته تاسو اکاونټ انتخابولی شئ. مثال ایفن بینک اکاونټ دی، یو اس ډي اکاونټ دی، کیش ان هینډ، هر یو چې تاسو سره پیسې لري هغه تاسو انتخابولی شئ. نو دلته بینک اکاونټ څه شو؟ انتخاب شو او پی سلیکټډ بیلز دې به کلیک کوئ. نو ستاسو بیل څه شو؟ پی شو. دلته تاسو د دې ځای څخه پی مور بیلز که په دې کلیک وکړئ نو تاسو کولی شئ بیل نور بیلونه هم پی کړئ. که غواړئ دا چک پرنټ کړئ نو تاسو په دې کلیک وکړئ پرنټ چک او په اوکې باندې کلیک کولو سره تاسو ته دا پرنټ څه کیږي؟ دلته تاسو ته وایي چې په کوم سټنډرډ کې تاسو غواړئ دا پرنټ کړئ. نو له دې ځای څخه تاسو سټنډرډ څه کوئ؟ انتخاب کوئ شئ. دلته تاسو فونټس هم انتخابولی شئ او پیجز سایډونه دي. نو تاسو به دلته خپل پرنټر له دې ځای څخه انتخاب کړئ، د پرنټر نیم. او دلته پیج سنګل شیټس دی او په پرنټ به کلیک وکړئ نو دا به تاسو پرنټ شي. او تاسو هم کولی شئ چې بیل پی بیلز له دې ځای څخه د هوم پیج څخه چې په دې کلیک وکړئ هم پی کړئ. دلته به تاسو راشئ دا چک باکس به چک کړئ او له دې ځای څخه تاسو خپل ډیټ او میتډ تاسو کولی شئ څه کوئ؟ انتخاب کړئ. د دې ځای څخه تاسو خپل اکاونټ چې د کوم اکاونټ ته ورته پیسې پیمنټ کوئ او دلته پی سلیکټډ بیلز دې به کلیک کړئ. ستاسو بیل به څه شي؟ هغه به پیمنټ ورته وشي. که چېرته غواړئ مثال پیمنټ پرنټ او ایمیل تاسو کولی شئ له دې ځای څخه هم ایمیل وکړئ. پیمنټ سټب سو نو دې ځای څخه تاسو کولی شئ چې پرنټ یې هم کوئ او ایمیل هم کوئ. ځکه له دې ځای څخه تاسو ایمیل ته هم لیږلی شئ. په ایمیل باندې کلیک وکړئ نو تاسو فار ایگزامپل د دې ایمیل دی، د ایمیل ته تاسو د خپل چک لیږلی شئ.
send now, no clues